ټوپک بازار کې موجود دي چې ATM دغه څخه ا بیګام دلته یو واردات شوې ده او د تماچی په دوه باندې د دوه کسانو نه 73000 روپۍ چې کم دنو یو مسله سړی غسري د دې نه مخکې او ته مخکې عابد حسین نومې ده 1000 روپۍ یو کس ده ډېر غریب هلک ده رشکه چلی او د هغه نه 390000 روپۍ چې کم دی اغسته شوې دي نو ټوپۍ کې چې کم دی نو دا واقعات او دا ATM دا راځنه چې کم دی ډېرې زیاتې شوې دي په کار ده چې پولیس خلکو ته تحفظ ورکړي چې په بینک کې یو سړي ته تحفظ نه وي نو هغه به کور کې به هغه ته څه تحفظ وي مهرباني دي وکړي ډي پي او صاحب چې هغه دې په دې ATM چې کوم ځای کې دي دا خو کیش خلک راوباسي ضرورت وي شپۍ غرمۍ ایمرجنسي د سړي په کار ده چې پولیس دغه وکړي دغه عابد حسین هلک چې کوم دی زروبۍ یو رشکې والا غریب سړی دی 390000 روپۍ د هغه نه هم اخیستې شوې دي نو ډېر خټ وارداتونه کېږي مهرباني وکړئ خلکو ته تحفظ ورکړئ امن و امان چې کوم دی نو مسله راوتې ده نو ستاسو به ډېره ډېره مهرباني وي